د افغانستان او پاکستان د اړیکو په تړاو د بحث لپاره همدا اوس راسره په اسلام آباد کې افغان سفیر حضرت عمر زاخیلوال د ټلیفون له لارې وصل ده. زاخیلوال صاحب، پروګرام ته ښه راغلاست او له وخت نه مو هم ډیره مننه کوم. اجازه راکړئ چې د افغان حکومت له لیست څخه پیل کړو. تاسې نن د ترهګرو د 22 ځنځیرونو او د 50 ترهګرو لیست اسلام آباد ته ورکړ. دغه اسناد مو چا ته وسپارل او څه ژمنه مو له پاکستاني اړخ څخه ترلاسه کړه؟ مننه. نه تنها چې د افغانستان د لوري موږ کوم استاد چې تاسو ذکر کړی چې په هغه کې هم د افغانستان حکومت رسمي ځواب هغه اداګانو یا اتهاماتو چې پاکستان د لوري کې موږ لګول شو، هغه وتل چې موږ دپاره ځینې اسناد چې هغه ورکړل شو، او د دې په څنګ کې مو هم د پاکستان د بهرنیو چارو سلاکار خپل سرتاجي سرتاجونه ناسته درلوده، او همدارنګه به د مشرتابو سره هم په دې اړه خبرې درلودې. په خبرو کې طبعا موږ د خپلې لورې چې کوم دوی په تېرې اونۍ د تروریستي حملاتو په پایله کې په افغانستان کې اقدامات د هغې مطلق موږ حاضر یو چې هغې ته موږ ځواب ویو، مګر په عین وخت کې د ډېره زیاته وخته په ډېرې زیاتې موضوعات د پاکستان سره اندېښنې دي، شواهد موجود دي. دوی د ځواب غوښتنه نه تنها د ځواب بلکې د اقداماتو غوښتنه هم وکړه، او همدارنګه سبن کوم تاوتریخوالي د افغانستان او پاکستان ترمنځ پیدا شوی دی، د دې د تټک البته د کموالي لپاره مو لکه د تنادرو د لیدل دي په افغانستان باندې مکونو د لیدل دي، د دې مو د چټک بدلېدو د لارو د چټکو خلاصېدلو غوښتنه وکړه. ډېره زیاته مننه. د پاکستان د پوځ عمومي قومندانۍ یا جی ایچ کیو ته د افغان ډیپلوماتانو اوربلل ته به راشو. د ډیپلوماتیک عرف له مخې تاسې باید د کوربه هیواد د بهرنیو چارو وزارت سره په دغو مسایلو کې تماس ولرئ، نه له پوځي مراجعو سره. ولې تاسې د پاکستان دغه حرکت ته چې ځینې غیر ډیپلوماتیک بولي مثبت ځواب ووایو او جی ایچ کیو ته لاړئ؟ هغه حقیقت نه درلود. هیڅوک هم د کراچۍ د حملې څخه وروسته د افغانستان اول ځل پاکستان کې وم، زه فقط تېره شپه راغلی یم. زه به یو اونۍ کابل کې وم، او زما د سفارت هم کوم کړی چې هیڅکله ته د کراچۍ د تګ څخه وروسته نه دی تللی، مګر وختن په وختن موږ د جی ایچ پی سره مجالس لرو. هغه د ورغوښتنو په نامه لږي، هغه موږ کله کله غواړو چې مجالس په دغه موضوعات چې د بدنې جوړ کړو سره هغه مجالس ته وکړو. زاخیل واصف د پاکستان د پاوز یو ویان دغه خبره کړې ده چې تاسو جی ایچ کیو ته تاسو ډیپلوماټان وربلل شوی دي، د وربللو خبره یې کړې ده. هغه مانن نن یو د موضوع ته چې نن مو سره یاد ده دا د خبرې د پلاټفورم د مو ته کړه، او د ماجراتو په وخت کې دا یې تباه شوی ده، او د دې خبرې ستاسو باندې ډېره زیاته مننه. پاکستان وایي چې تاسو ته د داسې شپږاویا ترهګرو لیست ورکړی چې په افغانستان کې استوګن دي. دغه لیست کې کوم کسان شامل دي او دوی په رښتیا چیرې اوسیږي؟ ورې په افغانستان کې موږ د ترورستانو د دې نه انکار وکړو. په افغانستان کې ډېر ساحې دي چې موږ د حمل نه لیدل. په افغانستان کې مختلف ترورستي ډلې دي، هغه څه معنا نه شو چې یا د افغانستان د حکومت د کومې ادارې حمایه لري، او یا موږ په تلاش پرسې لرو او اقدام لرو. په دې کې موږ اقدام کړی دی، لاس نه رسېدلی اقدام وکړی. په دا تېرو دوو کلونو کې کوم تعداد مشران چې د تحریک طالبان د پاکستان په افغانستان کې د افغانستان او یا د افغانستان او د بهرنیو ګډو قوو وژلي دي، اصل په پاکستان کې نه وژل شوي. ډېر زیات قمانداران مشتان دي هلته وژل شوي دي، همدارنګه داعش په مقابل کې مرام په کېل کې ټول حملات کې په پاکستان کې په تراکیل یا دوه حملې په پاکستان کې تاسو ته وښیو. اگر په افغانستان کې په هر اونۍ کې یو ځوا چې د سیمه تاسو ته وښیو کې نو بیا دا مطلب دی چې ساجیدا چې وخت کې چې په هغه مقدم د جنگ په دې منځ کې تاسو سره نو کوم او بیا د پرمو کول شو ته په دې کې تاسو ته وایي چې یا تاسو ته تعال تعال نو تاسو د پاکستان دغه دعا چې وایي چې ګواکې افغانستان له ترهګرو سره سمه مبارزه نه کوي به بنسټه بولې، بله نو زه پوښتنه بیا تکراروم، تاسو د پاکستان د حکومت دغه دعا چې وایي افغانستان له ترهګرو سره هغه څنګه چې خای مبارزه نه کوي به بنسټه بولې، به ځای ادعا ده؟ مطلقه به بنسټه بولو، مګر طبعا په دې باندې اتفاق کوم
ثابت کجا بیدن کرده در مهم ده او دې ته امادي چې ثابت کجا بیدن کرده او دې ته امادي چې همکاری وکړل ده هغه معلومات چې دوی سره چې د افغانستان په خاوره باندې هغه څوک چې د افغانستان په خاوره باندې د پاکستان کې تحقیق لپاره هغوی یا ځاله لري او یا امادي شي موږ د هغې زه دي همدغه چې زه دي لکه هغه پروفیسر چې موږ تحقیق کړي مګر هغې پوښتنه د پاکستان څخه ډېره زیاته مننه زاخلوال صاحب کور مو ودان خوشحاله اوسئ.